شیرګل خان تاسو کتاب دولستو ما کتاب ولوستو دا په شعره کې یو د پښتونولۍ او بل د مزرانو بوی ترې راځي نه ما خوښ دی او مزاحمت پکې نشته هغه مشته دی خو ډېر زیات دي شي یو د مزدورانو او یو د پښتنو بس لاس واچو ته په رسیدلې ښه بس مونږ د پاره بس دا زمونږ چې کتاب څوک وګوري او هغه خپل رائے ورکړي کنه بس دا زمونږ د پاره چې نه لوی انعام او ایوارډ یو کنه بس خدای دې وکړي چې ویل ولې او پوه شي کنه نو اوسه پورې خو چې چا لوستی دی لکه لوی خلکو فرحت الله بابر صاحب یا زمونږ چې کوم ملګري وي کنه نو نورالامین یوسفزي صاحب او بشر صاحب نورالبشر نوید یار محمد مغموم صاحب ډاکټر یار محمد مغموم او دا چې نورو څونه دغه خلک دي نو هغه ټول چې کوم دی نو دغه زه خوشحاله په دې شوم چې ما څه لیکلي دي په هغې ته هغې هغه دغه وکړو بلکې هغه اوس هغه دغه نه دا 2 کاله یا 2 کاله یا 3 کاله اوس باندې هیر دي خو هغه ډولفن آیان خواجه سرا چې ډېر ښکلی ښایسته اوس ورسره څه واقع هم شوې ده په ده ما هغه ټایم دا نظم لیکلی و په دې فیسبوک مو ورکړی مو او اوس چې دا واقع وشو ما هغه کتاب ورسره مې وضاحت وکړو نو ډېرو ملګرو پکې دا ووایي چې دا خو داسې نه لکه چې دې واقعې سره که نو واقعه خو هغه ټایم هم لکه دلته خو کېږي که نه لکه دا نه را پکار که نه دا خو ګوره خدای پاک پیدا کړي خلک دي که نه د ژوند حق لري هغې چې دی نو دغه کېږي او مور او پلار چې دی هغه دونه ټارچر کړی شي چې هغه خپل اولاد څوک کوره شړی شي نشي شړی که نه او معاشره هغه دونه مجبوره کړي چې هغه خپل بچی د کوره وباسي او هغه لاړ شي که نه زما ماما اوس وفات دی خدای پاک دې وبخي او هغه داسې لکه مونږ اکثر وایي تبلیغي که نه تبلیغي جومات چې دی او د هغې چې کوم دغه دی هغه بد نه دی که نه ځکه چې دا د شاه ولی الله رحمت الله علیه تحریک و هغې کې بیا چې کوم دی نو راتلو بیا دیوبند دغه شوه که نه په هغې کې بیا د هغې یو سیاسي وینګ و یو پکې جومات احرار و که نه یو پکې دغه والا شو د تبلیغ والا د هغې خپل دغه ډېر صحیح دی که نه او انسانیت سره سم دی خو زمونږ پښتانه انتها پسند دي هر ځای ته چې ورشي نو په هغې کې انتها ته ځان رسوي که نه نو اوس خبره داسې ده چې دغه چې کوم دي خلک که نه په دې باندې سړی پوه شي چې دا د خدای مخلوق دی او دا هغه پیدا کړی دی لکه یا خو به بیا ته دغې نه انکار کې چې یاره دا د خدای نعوذ بالله من ذلک که نه چې دا خدای نه دي پیدا کړي که نه چې خدای پاک پیدا کړي وي دغه شان نو ته د هغې بیا ولې د هغه سره جګړه کې د هغه سره ولې دغه کې نو هغه ما درته ما خبره کوله نو هغه کور کې دا ټلویزیون هغه ټایم دا نورې چینلې نه دی صرف ټلویزیون او دا ټیپ و که نه ټیپ ریکارډر دی نه پرېښودو نو هغه بچي و دغه نو ما ورته ویل چې ماما داسې کار دی چې ته ګوره دې وړو ته تفریح چې نه نو دا د انسان ضرورت دی فطرت دا ته نه پرېږدې نو ستا دا بچی به ځي بار کوڅې ته د چا حجره کې به کښېني بیټک کې به کښېني که نه او په هغې کې به بیا چې کوم دی نو هلته به وي سی آر وي دلته اوس په دې ټلویزیون کې دا خو د حکومت دغه دی که نه نو کنټرول دی مور خور ناست دي دغه دي په کیسټ باندې دغه نشي اورېدی که نه نو ته او چې دا اوس هلته نو دا بیا دغه شي نو ته د خپله لاسه را خپل بچي خرابوې
نو مطلب دا دی چې په دې باندې دی زمونږه دغه شیخان صاحبان هم ځان پوهه کي چې په کور کې ماشوم تفریح ګوري موبایل ګوري دغه ګوري نه اپې غلط څه نشي کتی او چې تا هغه په کور کې تفریح بند کړه هغه به ضرورت دی هغې پسې به ځي هغه به پردي بیټک ته ځي هغه کې به حجرې ته ځي هلته به هر قسمه لوبه وي که نه نو ستا هغه زوی چې دی نو هغه به خرابېږي یا به ښه کېږي نه نو زه ستا ډېره مننه کوم چې کتاب دې ولوستو او ما ته دې خپله رایه راکړه ژوندی سلامت اوسې ملګرو مینوالو دا زما ډېر نږدې لکه د ورور دوست دی ملګری مې دی او شیرګل خان نوم یې دی او د پاړه چنار دی پاړه چنار دی او ډېر ښه سپېڅلی پښتون دی او څوک چې په پنډۍ اسلام آباد کې نو بس د ده دا دوکان د هغه رحمانیه مسجد چې دی لال مسجد میلوډي روډ چې دی دغه رحمانیه مسجد سره دوکانونه دي بس د ده دوکان دی رحمانیه واچ او بس واچ سنټر دی نو که واچ اخلی ګړی اخلی او که جوړوي نو هم بس د سره په خپله مکینک هم دی او ګړی هم اخلي ډېره ډېره مننه